العصر الله پاک نازل کړی دی بعد الانشراح سورة انشراح نه پس 13 لمر مرتبه کې 13 لمر مرتبه کې سابقا مذمت الغافلین بسبب التکاثر وړاندې بیانو مذمت د غافلینو بسبب التکاثر په سبب د تکاثر او وفي بيان خسران پدې کې بیان الله پاک د دې د خسران کوي ول عصر یا قسم نه په زمانہ باندې یا قسم نه په مازیګر باندې ان الانسان یقینا انسان لفی خسر دا پتاوان کړي الا مگر پتاوان کینی دی آ کسان چې ایمان وروړي وي وامن الصالحات او نیک اعمال کړي وي وتواصوا بالحق وصیت کوي بالحق په حق باندې یعنی د ایمان وصیت کوي او بلتا وتواصوا بالصبر او یو بل توصیت کوي په صبر په صبر باندې تفسیر رشد القرآن کې لیکلي کمال تا درسېدو د پاره سلور مرحلې دي یو انسان دا وای چې رزه ستوره سما کمال تا نو کمال ته چې دی رسیږي سو مرحلې دي داغه د پاره سلور پای کې لمبر ایک مرحله حق پہ جندل دی حق پہ جندل الا الذين امنوا کې دی طرف ته اشاره وکړي ایمان وروړي دی حق پہ جندل دی لمبر دو په حق باندې عمل کول حق درته معلوم شو اوس پہ عمل وکړه وعمل الصالحات کی دی طرف تی اشارو لمبر تین دا حق تعلیم او تبلیغ کولا دا حق تعلیم او تبلیغ کول و تواصو بالحق کی دی طرف تی اشارا او بیا پا دی دنی والو امور باندی استقامت اختیار ہو لو حق دی اوپی جن دا استقامت پی اختیار کا پا حق باندی عمل کے استقامت پہ اختیار کا دا حق تعلیم او تبلیغ کے نو پدی باندې استقامت اختیار کا استقامت اختیارول د پر الله پاک سرول و تواصو بالصبر او دی یو بل توصیت کے بصبر پر صبر باندې بصبر عن المعاصی و علی الطاعات